بزګ خیر خو ډیر وخت واغستو او پوخ کار میکولو ځکه نه وخه لګې دو تسمه کې تل تم کس ډیر د فوکو نه ویشرون دا څه کار په کار په خو باندې شو هچ تا سو په دو د هکار شه اوس به ورته د قیامت کې شو کاغذونه سره شو په ګوتې ته نه ولګونه اخو مې موټاری ته عمله من ډیر ښه ډیر ښه کار دی اوس لاړ شو تور ګل ته وایې چې تر ګوره مې خلاص کړو نه کور د ودانې خبره هم نه وره ګوره حیا دا جذباتي فیصله نه ده ستا خان لالا و په دې باندې ډیر سوچ کړی وي تا ته خبر ده چې د خان لالا فیصله دې بیا نه بدلېږي واوی پلیز پلیز تاسو سره یو ځل زما لپاره خبر وکړئ تا ته پته ده چې هغه خپله فیصله نه بدلی بابی دومره ظلم مه کوئ ما سره زما د دې دومره تعلیم حاصل شو بابی تاسو ولې نه پوهیږئ هغه زما د پلار په عمر یو بېتاری وسړی دی بابی ګل پلیز پلیز تاسو یو ځل زما دپاره خبره هوکې که نه ته تک پارم شه زه په یو ځل بیا په دې هکله مدام خان سره خبره وکړم پلیز بابی Hello?